مفتی مجتبی عامر سے تا چاہاں موتا ستا تو قرآن کریم اور سنت پڑھنا کی مخاطب حضرت العلامہ مفتی مجتبی عامر سے الحمد لله الذي بدأ بالنعم قبل استحقاقها وخص من شاء بمعرفة الأسماء وأذواقها وصلى الله تعالى على سيدنا محمد المتحلى بتيجان الكرامات وأطواقها وعلى آله وأصحابه الذين قامت بهم ملة العوجاء وراجت أسواقها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا تتوسدوا القرآن أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ډیرو ګرانو عزتمندو حاضرین ورونو د قرآن کریم عظیم الشان په خوشحالی کی اللہ تعالی زمونگا استاسو ملاقات نصیب کړی دی اللہ تعالی دی چې کم محنت په دې ځای کې زمونږ ورونو محترم کړی دی الله تعالی دې هغه محنت لا مزید ترقی نصیب کړي کوم ماشومان او هلکانو چې قران کریم سر پر رسول دی الله تعالی دې قرآن و سنت صحیح خادمان د خپل رضا وګرځي ورونو الله تعالی د انسان د انسانیت لپاره د انسان جوړولو لپاره اللہ تعالی قرآن کریم را لګل دی اللہ تعالی د انسان د جوړولو لپاره
قرآن کریم را لګل دی یو ظاهری ډانچا او شکل له انسان دی چې مونږ او تاسو ویلو چې غوښي او وډوکی پورته دی او دوی حقیقی انسان دی چې هغه ته د قرآن کریم په ژبه انسان وي او هغه ته د شریعت په ژبه کې انسان ویل کیږي د هغه انسان چې کوم د شریعت په ژبه کې انسان دی د هغه انسان د برابرولو لپاره د هغه د اصلاح لپاره الله تعالی قرآن کریم را لېږلی دی ظاهری کائنات دا چې موږ او تاسو سوینو دا د انسان بدنی تربیت د ظاهری انسان دا استوګنې ځای د ظاهری انسان د خوراک سکاک بندوبست د ظاهری انسان د نور نه د پټېدو د یخنۍ او د ګرمۍ انتظام دا ټول ظاهری کائنات دا الله تعالی د دې انسان د ظاهری تربیت لپاره او د بدنی تربیت لپاره دا کائنات جوړ کړی دی خو چې کوم حقیقی انسان دی دا غي د پاره الله تعالی قران کریم را لګل دی لکه څنګه چې مونږ او تاسو وینو چې کچرتا مونږه د بدن لا وبن ورکو د بدن لا خوراک نه ورکو او د بدن لا مونږه د ګرمۍ او د یخنۍ نه د حفاظت بندوبست نکو نو زمونږه ظاهری بدن هغه خرابېږي زمون ظاهری بدن هغه تربیت نمومي زمونږه ظاهری بدن هغه نقصان مومي بیماریږي او دارنګ کمزوري کیږي دغه شانتي زمونږه استاد چې کوم اصل انسانیت دی چاغه تزړه او روح ویل کیږي داغه د پاره الله تعالی قران کریم را لګل دی کچر تمنګا به بدن لا خپل اجتماعي زندګۍ او خپل انفرادي زندګۍ اغیله مونږه د قران کریم غذا نه ورکو د قران کریم خوراک نه ورکو بیا زمونږه استاد هغه انسانیت نه پاتې بیا مونږه او تاسو ظاهری دی او دوه زناوري صرف فرق دمره دی چې هغه زناور هغه د خپل زړه د خبرې اظهار نشو کولای او موږ د خپل د زړه خبرې اظهار هم کولای شو او سره د دینه بیا موږ خپل ضرورت نه پوره کوو هغه خپل اصل حقیقت طرف ته نزو قران کریم د داسې انسانانو نه د انسان نوم هغه لري کړی کله وتعالى او تعالی ساروي کله وتعالى او تعالی سپیوي کله وتعالى او تعالی خروي په کوم انسانانو کې چې هغه کې قران کریم نو د قران کریم عقیده نو د قران کریم عمل نو د قران کریم قانون نو د قران کریم زندگی نو
هغه انسانان هغه سسیزونه دي هغه انسان نما خردي یا انسان نما غویان دي یا انسان نما شرمخان دي یا انسان نما خنزیریان دي اسی شکل دا غید انسان دي د دن هغه یا شرمخان دي یا د دن هغه سپی دي قران کریم دا خبره کړی دا الله تعالی زن ځای کې فرمایي اولئک کالانعام بل هم اضل اولئک کالانعام بل هم اضل الله تعالی ويأكلون كما تأكل الانعام والنار مثوى لهم الله تعالی فرمائے فمثله كمثل الكلب الله تعالی فرمائے مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا کله ورتا قران کریم خروي کله ورتا قران کریم سپی وای کله ورتا قران کریم ساروی وای باندې رومي ذکر کوي کی میں بینی خلاف آدمن ایک میں بینی خلاف آدمن نیست آدم خلاف آدمن دا چکم دی انسانیت نا آوٹ روان دی دی انسانیت نا خلاف روان دی دا انسانان ندی دا خلاف آدمن پدی کی بانے صرف کسوڑا دی انسانانو خوارلا ظاہر کسوڑا چرانو دا دی انسان دا دننا دا کلا سپے دے کلا غوئے دے کلا شرمخ دے د غوی سکاری میم زرما ټولا بس د غویانو دا غي دا معاشره وي دا غي دا کار وي چې بس زما ګډه مړوي په حلال وي په حرام وي په شنه مې وي په خمه وي چې بس دار سمنګ حاصلولې بل د خیټي سرایکاری او یا به ذنب الخاص سرایکاری شهوت البدن یا شهوت الفرج صرف او صرف گیړه مړول او یا چې کمنو خپل شهوات پوره کول هغه سرایکاری دا ګوره او د دنیادارو چې د قران کریم نه لري د هغه خلق معاشره ګوره چې صرف او صرف د ژوند مقصد هغه دنیا ګرځولې و چې په کومه طریقه باندې هغه لګیالي دنیا حاصلې او په کومه طریقه هغه په دنیا باندې د دنیا مال او دولت هغه مقصد ګرځول دی د دنیا مال او دولت نوم او ناموس شهرت او لیډری هغه د خپل ژوند مقصد ګرځول دی نه الله پیژني نه پیغمبر پیژني نه آخرت پیژني نه قران کریم پیژني ځکه مونږ روزي ذکر کوي گرب صورت آدمی انسان بودے گرب صورت آدمی انسان بودے احمد و ابا جال ہم یکسان بودے کسرم دی شکل تا انسان ویل کیگی نبیا خوبا نبی علیہ السلام و ابو جال یو شانتیو اغم بیا د دوخ کو انسان و ابو جال او نبی علیہ السلام د دوخ کو انسان دا ابو جال خود نبی علیہ السلام مخو حالانکہ نبی علیہ السلام اگر انسانیت مقتدا دے او نبی علیہ السلام جب ابو جال چلے راغتا قرآن کریم انسان نویم ثم رددناه اسفل سافلین ثم رددناه اسفل سافلین اگر قرآن کریم چلے راغت سبون لاندی سابئی دو غیانو نے لاندی سابئی زکا چاگر انسانیت بلار باندے ندروان چه دو قرآن کریم نلریو نو یا غیان دی یا قرآن کریم ذکر کئی فمثلو کمثل الکلب سپے وطا قرآن کریم ویو دا سپی سکار دی سپے چنے نو چه بچا بانے وسرسی نو باغ بانے خلق دی او خپلا گیڑا مڑائی بس خپلا گیڑا مڑائی کله چا ژوند خرابېږي د چا عزت خرابېږي زر زر خراب شي خو چې د سپي ګیډه مړ شي
د سپی ګیډه مړ شي د شرمخ ګیډه مړ شي هغه د بل ژوند ختمي خو خپل ځان چې کمندنو هغه مړی د لیډرانو معاشره ګوره او د داسې دنیادارو معاشره ګوره چې په لګو باندې کار نه کیږي د عوامو په مالونو پاغي باندې خېټه وي په قسمه قسم طریقو سره په حیران بشي چیرې داخله کوم الله منی چرته داخله کوم پیغمبر منی چرته داخله کوم چرته قیامت منی داخله کوم چرته داوي چې لا اله الا الله محمد رسول الله دیم چرته کلمه ویلې په یوې طریقه نه په قسمه قسم طریقو سره یو ځای کې روانو په غره کې ور لګېدل یاره دا چې ور لګېدل یو ملګری وی ور لګېدل نه دی لګول دی په لبم کې دې شي دا خبرې وې دې څه کړل لګول دي باندې څه مطلب وې د څنګهلاتو پیسې راو باسي نو هغه بیا حقول غواړي نو راوي باسي په څه طریقه باندې وی چې غره کې څه لګېدل اور لګېدل دي نو افسرانو په مشوره باندې دا اور لګي دا غي په مشوره باندې ولګي او بیا چې کمنو پیسې حاصل کړی شي او اسپتونه لګي چې پیسې سشوي میمزرما او ټوله زما او نسل لی و نسل لک دا انسانیت دا کوم انسانیت او دا سویم نمبر انسانیت دا کوم انسانیت دا خر ماډل انسانیت دا سپی ماډل انسانیت دا انسانیت نه دا د انسان پجامه کې سپی راغلی د انسان پجامه کې خنزیر راغلی د انسان پجامه کې شرمخ راغلی او پاغي باندې خېټه وي دا ولی دا د قران کریم نه لري کېدل قران کریم د انسانیت معلم دی قران کریم اولنې وحی راځي نو د کومې خبرې راځي اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم علم الانسان ما الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم انسان پر انسانیت باندې نه پوهیدو الله تعالی د انسانیت د انسان جوړولو لپاره او انسانیت د انسانیت تعلیم ورکولو د پاره خپل کتاب راولي گو شروع کده اقرا د اقرا نه شروع کوم چې قران کریم را واخلا او قران کریم ولولا قران کریم په ذریعہ باندې انسانان تیاریږي چې د قران کریم نه لري وینو هغه انسانان سناور وي هغه انسانان نه دي کاغه ډیر لوی د هیومن رائټس دا وکي د حقوق انساني دا وکي چې مونږه د انساني حقوقو پاسدار یو او مونږه د انسانيت خیال ساتو او مونږه د بشري حقوقو خیال ساتو دا د بشري حقوقو خیال نه ساتي دا د بشریت دشمنان دي دا د انسانيت دشمنان دي د دې په نسبت انسان صرف او صرف یو څو خو زناور قرآن کریم د انسان عزت چره د انسان انسانیت چره اب قرآن کریم باندې د انسان نه انسان جوړون کې کتاب هغه قرآن کریم دی انسان د عروج په بام باندې ودرون کې د ترقې په بام باندې ودرون کې هغه چې کوم قرآن کریم دی د انسان صرف ستوي صرف دی غوخو اډوکو توي داغه لپاره یا د هسپتال فکر کوا یا داغه لپاره چې کوم نه د خوراکونو فکر کوا داغه لپاره د گاډو فکر کوا داغه لپاره د موبایل فکر کوا چې کوم اصل انسانیت دی اگر دی په نظر باندې سره شته نه بیا خیال ساتل خلوی خبر چې کوم انسان الله تعالی را لګلو کوم انسان الله تعالی په یو مقصد را لګلو نن المیه دادا او د درد او د افسوس خبره دادا چې خلق انسان بلکې مونږ صرف او صرف ځان دې غوخو د اډو کو عبارت ګرځولې
د دې لپاره څومره محنتونه دي څومره خوارۍ دي دا ورشه هسپتالونو ته ګوره هسپتالونو چې څومره زیات دا ټول چې دي نو دا د بدن لپاره دا سکولونه چې دي سکولونه ټول دا ټول سکولونه نو په دې کې آخرت جوړیږي کنه آخرت په کې مزیدار جوړیږي قرآن مجید یو خبره کړې ده ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق قرآن مجید کی رنبائی سپارہ کی رنبائی وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ دې خلق مزاج دې مزاج چې دې ضروري شي زګي خود فائدې سیز نشته کوي ضروري سیز زګي د فائدې سیز نشته او بیا الله تعالی قسم خوري لام فقط قد ماضي ولقد علموا الله وي په خپل ذات نه دي قسمي چې دي خلق ته خپته لمن اشتراه ما له في الاخره من خلاق چا چې دا ضروري علم واغستو داغه د پاره په آخرت کې یو ټکه ثواب نشته دي خلق ته الله وي خپته خبر ته پته چې لمن اشتراه ما له في الاخره من خلاق ننرونو موت ابو تانوی رحمه الله تعالی ذکر کوي وی ضروري علم کم یو ضروري علم چې دی وی دا کم یو هغه وی ضروري علم هغه دی چې سړی له الله تعلق سیوان کی او آخرت ورته رايات دي زما خبره کوي کنه خیر دې لکه ستړي شي نو څه خبره ده زور مسله نه ده ما ذکر د اوس په ځای ما سلطان مجله ختم شي کنه تاسو شي کوي ټول عمر کې یو ځل راغلی دی مدرسې ته خدای بندګانو تاسو د بختیار مولوی صاحب نه خبرې چې هغه ته ځان او خپ کړی دی چې پروتي او تاسو ته ایله په دورو مينتونو باندې راغوفتي او راغلی په بانو وانو باندې او تاسو چې کوم بیا وای توبه الله توبه زمونږ ته یو عبد استاد جی مو چې خدای پاک ډېر دا و څه چلې چلاو ناس دي کنه خدمازي ولې دا موږ چې دا انګلستان نه راغلی یو دې جنرال چې غونډه کې موټر سایکل باندې چې غونډه کې دی تانګ خیرات ته ستر ما سلطانو غزلی گیا مګ خیر مزله به ټیم چټیو او بیا الله مسه خو به خیر یو د شپه پته باولږي او کنه تاسو خو لمونګه دممونتي زمانہ ز خیر خدای به خیر کې ضروري علم کم یو دی چې سړی الله ته نږدې کوي څنګه مې وایي الله ته نږدې کوي او آخرت فکر سړی سره نه پیدا کوي سکول کې خدا دواړه پیدا کیږي کنه دا الله تعلق ډیر پیدا کیږي کنه او آخرت په کوم سړی سړی یادېږي کنه سکول ځان لوایا خو لکه الله تعالی د پاره مو ته فرض وایا مو ته واجب وایا مو ته سنت وایا مو ته مستحب وایا په دې باندې خفغان دي زمو صرف سکول چې لور رمبه دي لور رمبه دي یو سړی لور رمبه هغه چې کمندونو په پټي کې وای دنیا وګټي او هغه بل قلم دغه د لاندې د پکی د لاندې داسې تنخواګي وای یا په نور باندې ګټي او بلې په سوري باندې ګټي دورا پر علی گڑھ کیا ہے ایک عزت مند پہ بس دا علی گڑھ خلاصہ څه شي دا عزت مند پہ ګیډ په عزت ساتل دا خبره نور څه نشي اغه نه سړی الله ته نږدې کوي مولانا شیخ الهند رحمه الله تعالی او شاګرد مشهور عالم نے مولانا محمد سہول عثمانی رحمہ اللہ تعالی ہاں کالج کی پروفیسر شو نو شیخ الہند رحمہ اللہ تعالی تو ویلو چې خپل سبقونه وایا او پرې دغه شیزونه مدرسه کې سبق خیا هغه وخت بیا 30 روپے تنخواه وایا بس په مدرسه کې
مدرسه کې سیده جزانو دا خو تیل ګرانیږي د استادانو د سکول تنخواه ګرانیږي د مدرسو والا خو لا پکې پزي د دین اجزانو نه چاته پوسونو کې چې تاسو څه حال نو هغه ورته خپل آثار ویلو وتاوی چې جی ما وی چې زبل تصنیفات وکم کالج کې پروفیسور مې او دوه درې پیریډ والم بیا فارغ ما او تصنیف پوسرو کوم لکار وکم کال تیر شو مولانا سہول سے ملاقات کراوی شیخ الہند رحمہ اللہ تعالیٰ تا خبر یاد ہوا اگر اور دی ہاں مولانا سہول کتنے تصنیفات کیے کتنے تصنیفات کیے مولانا سہول ڈائریکٹ پوشو اگر تے حضرت زر اعظم راغی اوری زین ورکو مدرسے تا واپس راغی مدرسے تا واپس راغی اگر خلقو ناغشت شیر آشت شعری نو ضرری علم داغی دا پارا منگا سو سکونو دا سکولون آباد دی اسپتالون آباد دی تانے آباد دی دا رسد پارا دا صرف او صرف دا بدن دا خدمت دا پارا دا ظاہری انسان نے چه کم حقیقی انسان نے تعمیر دا انسان نے دا انسان دا انسانیت جوڑولو ظاہر دے او دا انسان دا انسانیت دا جوڑولو مرکز دے دا غی حال دا لامنگا ہوتا سوئی چیوی دا انسان نے انسان جوڑی دا زمون دا شریکی ځای دی سکولونو تا گورا او کالجونو تا گورا او زمون دا شریکی ځای زمون دا انسانیت مرکز داگی با دا استاذ تنخواه نوی داگی با بلب سوی پای کی با دا بجلی خیریتی پای کی با دا تعمیر او دا آبادی داگی با خیریتی او پاگی کی معشومانو لا پاگی لبون چندک ہے کل لیو کلینا او کل دا بل کلینا من سر معشومانو نشتے چا مدرسی تراولو دا دی کلی با سمر معشومانی خیر دے اندازہ ملگوا صرف چی دا سکول چوٹی شیعہ کا ٹیم لگ تماشا کوا دا ہر یوی کسین بلکہ دا میگتون را روانی دا میگتون کہ سرکاری دی اگر ڈک کی کہ دا نور دی اگر ڈک کی مدرسی آدھا خوشی یو پکی دا کم دے یو دا سوابای دے بل دا باجور دے او بل دا دیر دے او بل پکی چا کمنر دا چغرزو دے او بل پکی دا شانگلے دے ویلو کو دلیوز دوی سارا بلا طالبان بلا طالبان آدھا دی کلی پکی اخیات دا دی کلی پکی اخیات یارا جی بس آگئی وزگار ندی سکولونو تزید وزگار ندی سکولونو تزی رونو دالت لکر پکار دا ولی دا منگ انسان ندی پیچندلی نن منگ ام دا یورپ پا نقش قدم باندې روانی دا یورپ پا نقش قدم روانی دا اغیارو پا نقش قدم باندې روانی قرآن کریم دا قرآن کریم تعلیم دا قرآن کریم تربیت دا قرآن کریم قانون اگر زمان نمرونو پاتی شوی زمان نم پاتی شوی دے اللہ نبی علیہ السلام فرمائی لی القرآن مأدوبت اللہ القرآن مأدوبت اللہ قرآن کریم چھے دے نو دادا اللہ درست خان نے صحیح دا ککلی کے چرتا دے یو غٹ سڑی دعوت صحیح دعوت او پاگی بانی درستخان پوری او چاول ماول تیاری او رازی پی بیا گورا ہوتا او خیر سوک کو درستخان کے ساتھ والی تیار درستخان نے منڈا واتا خلق کوئی وی یرا دعوت شوی دے سو شوی دے دعوت شوی دے اور قرآن کریم بارکی ہوئی القرآن مأدوبت اللہ القرآن مأدوبت اللہ قرآن کریم چھدے نداد اللہ تعالی درستخان نے القرآن مأدوبت اللہ قرآن کریم دا اللہ تعالی دسترخوان نے مأدوبہ چی دا حاغت رستخان تویل کی گی چی پاگی بانی بالکل ڈوڑے تیاروی
قرآن کریم دا اللہ تعالی ڈوڑے دا پدی کی دا روح دا پارا پولاو نوی پدی کی دا اصل انسان دا پارا خوراکو نوی چرگان دی فروٹ دی او پدی کی شربتنا کبابو نوی خواد کم یو دی اغا دا اصل انسان نی بچاری یو تپوس کوم خیر آغا دا دی چرونو دا داغا چی دی خر چی دی خر کنا دلک سڑے خیم مزیداری تیکیو کی تیکی آور تیکی دی موڑ بشی موڑ بشی آو کچر تکی دا غوئے چی دے غوئے دل سڑے خی چاولی پخی کی دا غوہ خوڑا کی نو دا غوئے با پی خوشحالی کی خفا مڑی کی ببی رونو اصل انسان اللہ تعالیٰ چی دا اصل انسان خوراک قرآن میں دے پا چاولو نمڑی گی دے پا شربتو نمڑی گی اصل انسان چی دے اگا پا قرآن مڑی گی اب قرآن کریم مڑی گی خورونو دا قرآن کریم سر بسنگ چل کل دا قرآن کریم پا ساختنو باندی نمونو کتکو بے چی دا پا ساختنو لکاو بے خورا او دا قرآن کریم پا پربو باندی چفچون ورڑو بے سچل بطو گورا نبی علیہ السلام ہوئی فَتَعَلَّمُوا مِن مَّأْدُبَتِهِ مَا اسْتَطَعْتُمْ فَتَعَلَّمُوا مِن مَّأْدُبَتِهِ مَا اسْتَطَعْتُمْ تاسو دا اللہ تعالی دا درست اخواننا چی سمرم ازدکول شئینو دمرتن ازدکی قرآن کریم با پا تعلیم و پا تعلم بانی تیر والغواری قرآن کریم چلے پا تعلیم و پا تعلم پس ذکر و پا خود نبانی نبی علیہ السلام فرمائی تعلم القرآن تعلموا القرآن وعلموه الناس فإني امرأ مقبوز قرآن کریم ازدکی او قرآن کریم نور توخی زکا زب امرم نبی علیہ السلام ویم زبا طول عمر جواندے نیما و اسلام با طول عمر جواندے وی اسلام بطر قیامت جوان دیوی نو دا اسلام جوان با پس سبانی وی دا قرآن کریم پس دکراو پا خود نبانی فتعلموا مما دبتی مستطاعتم نبی علیہ السلام فرمائل یا علی تعلم القرآن وعلمه اے علی قرآن کریم صدقہ او قرآن کریم نور توخیا زکا علی رضی اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام وی فَإِنَّكَ إِن مُتَّ وَأَنْتَ عَلَى هَذَا مُتَّ شَهِيدًا کب دی حالت کی دلم مرگ راگینو مرگ دید شہادت دے رونو دو قرآن کریم پس دکربانی تعمیر انسانیت دے اللہ تعالیٰ قرآن کریم شروع کو دے اقرأنا چیز قرآن کریم والولی او اللہ تعالیٰ فرمائی یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا چاله چیز قرآن کریم علم ورکڑے شو سوالا ورکڑے شو علم دا قرآن کریم پویا دا قرآن کریم عمل دا قرآن کریم ذکر قرآن کریم یوازی پپانو کی دلستلو ندے بلکہ قرآن کریم پجون پپانا کی در راوستلو کتاب پونشوئی گنا یوازی دانا چه قرآن کریم میں ولوستو او قرآن کریم میں ہوئی ند قرآن کریم لستل دادی او دا قرآن کریم صدقول دادی چه دا قرآن کریم عمل اپ اقبل زندگی کراولا اقبال ویلیو یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن
ये राज किसी को नहीं मालूम कि मोमिन कारी नजर आता है मगर हकीकत में है कुरान। ये राज किसी को नहीं मालूम कि मोमिन कारी नजर आता है मगर हकीकत में है कुरान। ददी खबर हकीकत हुई चाहता न मालूम, हकीकत दारे चे मुसलमान चे दे नो दाद कुरानी करीम लुस्तुन के दे खुदे पा हकीकत की पखपल यो जवान दे कुरान ने, पखपल यो जवान दे कुरान ने द कुरान करीम आयात नबा द मुसलमान पर जवान की जलीगी कद मुसलमान गम ने दाब द कुरान करीम द यो आयात तर्जमवी कद कुरान मुसलमान खादिदा दाब द कुरान करीम द यो आयात तर्जमवी कद मुसलमानानु ताना तासिल अस्पताल का चरई नो पदी के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत किताब तर्जमानी द मुसलमानानु सियादत चरे द मुसलमानानु क़ियादत चरे द मुसलमानानु सियासत चरे अगब द कुरान करीम तर्जमानी क्या तर्जमानी बवी वो सुखारी दे रहा ना बाजार की टोल कुरान खारी ना टोल सखारी कुरान खारी आओ पताना तहसील अस्पताल के सखारी दादा अल्लाह रब्बुल इज्जत हुक्म नहीं कि अंग्रेज हुक्म नहीं रुणु खैर ने खपकी गई मां मंगतूल मुसलमानान खोला करा कुरान मजीद मंग शात गुंता गुरजावले शातम गुरजावले दे पखवायो शायर वगबवी वे पखवानी मुसलमानानु लुई वाड़ पमा कुर्बानु दागई पर रगुनु के यम आयो किताब किताबुनु के यम आओ नन फ्रूट को खुश ताफुनु के यम आयो किताब किताबुनु के बस जमुन कोनंदा ककार रे ताकि फ्रूट दे माशूक क्लास का खत्म को मुबारक शबस जमुन कुरान मुबारक खत्म दीन आप जमुन कुरान जमुन जिंदगी अल कुरान न खालिदा जमुन जिंदगी की तो कुरान से मिलावीगी सिर्फ मुंस अगौन तका पका लका पंज वक्ता ना अगर बाजी बाबा गांधी बख्तवर या बाजी तालिबान ने मदरसों वाला गिर शिवी जगह चाहे वही चिकला बिन माजा केगा वही तालिब बिन माजा है तो खूब पारमान मर्श चे खुदा बिन माजा केगा बकला और खुदा खूब बमिकला पूरा कीगी दिया जजानु द्रीनिम सवाकाला करो द्रे सवालस काला बियम गरीबाना वही मुंचारा पासु यो लोग खुदा के खूब मुका नो दा रागीर शिवी या चलता अमीर से सलूर म्याश की तली जुमात किसे शवे दे गिर शवे फिंजो वक्त मुस्के नोर माजीगर यार जिमुन लोग कोंता के बाजार तो वतलू और लोग कोंता के क्रिकेट लतलू नो मुजराना पाते शो अमा सुतन लग मिलमानु सार खुसड़े पानी से नूर अल्हम्दुलिल्लाह फिंजो वक्त دا زمون غال دا لکه زمون مسلمانی دا په خدای په ځان پورې خندام پکار دا او د ځان په حال جړا په خدای کدا مسلمانی دی مسلمانی خودی ته نه وي لو یہ گہ شہادت الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ اساس سمجھتے ہیں مسلمان ہونا مسلمانی سر پتلی کی خودن لی مسلمانی دا زان نا دانگل لی دخپل خواہشات نا دانگل لی دخپل ڈلی و پاٹای نا دانگل لی دخپل زیزولا و قبیلی نا دانگل لی مسلمانی دا اللہ دا پیغمبر و دا قرآن منلو دا منگا تیاسی گب جوڑ کر بس بڑا موس کوا نور کات سے کہے کوا بس پری دوائی ورونو حکمت اگر دی تویل کی چه دا قرآن علم او عمل چالا ورکڑے شو من یؤت الحکمتا فقط اوتی خیرن کثیرا دارون مدارس دا قرآن مراکز دا چه کمدنو علماء کرام زمن دا جوند پاسداران اگر من لقرآن کریم پلاسو کرا کئی دا قرآن عقیدہ دا قرآن عمل دا قرآن کریم قانون اگر من للاسو لرا کئی من
پکار دي چې د قران کریم درسونو سره د قران کریم مدارس سره په خپل ربط قائم کو او خپل معشومان راولو الله تعالی دې موږ له صحیح عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا